ما به وژنې تنهایي ضرورت نشته ما ته هسې د لالي ضرورت نشته فرهرونه ورځ تر ورځه تازه کېږي نوره نه خورم دوایي ضرورت نشته او چې تر اوسه یې زما تپوس ونه کړ ښکاري ما ته یې بیخي ضرورت نشته او زمونږ رسې بیا ازغې ضرورت نشته ځکه نه غواړو سپرلي ضرورت نشته او چې تپوس کوي خیال مړ دی که ژوندی دی یار که دی له دې راځي ضرورت نشته خر ماښام مې ستا د کور سړک ساتلی د مودو نه مې دا زړه دی ډک ساتلی او خزانې خو د پنجاب پیریانو لوټ کړې پښتنو خو تش اټک اټک ساتلی ډېر ښه دی او چې زما قاتل راځي پکې ورکېږي څه دپاره د بیا دا پاټک ساتلی او په دې نه خلاصېږي واوره ملا جانه تا رباب مات کړو خو تا ټوپک ساتلی ډېر ښه دی او خیال ستا وجود ته ګورم لکه غر یې خو دا زړه دې پکې ډېر نازک ساتلی ډېر ښه دی هغه ټک د ګړۍ راته هم یاد دی یاره ستا د تلو 4 کلونه وشو او نن د ماته زړګي پوښتنې رانه وشوې د درمان خبره ګران سوالونه وشو ریواره څه دي ستا بیان کې راته فرق ښکاري ریواره څه دي ستا بیان کې راته فرق ښکاري هغسې نه دی په جانان کې راته فرق ښکاري او جنګ که د هر چا وي سرونه پښتانه ورکوي صفا خبره د میدان کې راته فرق ښکاري ډېر ښه دی دا بیا ووایه مننه او جنګ که د هر چا وي سرونه پښتانه ورکوي صفا خبره د میدان کې راته فرق ښکاري او څومره ناکام وکړمه څومره ورته وژاړم څومره ناکام وکړمه څومره ورته وژاړم د دې مغروره په ایمان کې راته فرق ښکاري او زه د خپل ستړي ژوند په هر قدم ناکامه شومه نه پوره کېږي په ارمان کې راته فرق ښکاري او دلته کې څومره ظلم څومره ناجایزې وشوې چې راپرې نه وته اسمان کې راته فرق ښکاري او بل دی چې خدای دې خیر کړي ډېر بدرنګ خوب مې لیدلی ته وې ما سره په جنګ خوب مې لیدلی لا تر اوسه یې خوشبو محسوسوم ستا د غاړې د لونګ خوب مې لیدلی او ما د خپل زړګي کیسې درته کولې راوښلی د وزنګ خوب مې لیدلی او ملا جانه چې د دې تعبیر به څه وي موږ روانو څنګ په څنګ خوب مې لیدلی او نورخیال به کې د مینې سوال کولو ستا کوڅه وه زه ملنګ خوب مې لیدلی چې د سپوږمۍ رڼا ته ګوته نیسي هغه وحود اشنا ته ګوته نیسي او وایي دا ټول خلک ړانده کاڼه دي یو لیونی هر چا ته ګوته نیسي چې د کمزوري سیز مثال ورکوي چې د کمزوري سیز مثال ورکوي زما د زړه درزا ته ګوته نیسي او په خپله هم د میکه دې راوځي خو صرف ما او تا ته ګوته نیسي او خیاله چې ما ورته خبرې زده کړې هغه راځي او ما ته ګوته نیسي تا چې خپل پریب ته د وفا بوته چولی دی ځکه مې ژړا ته د خندا بوته چولی دی او موږ له پر مکتب غافل نه یو بدلون نور څه وي مخکې او مخیزو سر چا بوته چولی او څنګه تا ته شم نږدې بخښنه غواړم نه ختمېږي فاصلې بخښنه غواړم او خاموشي شوه د محفل نه خندا لاړه ما د زړه وکړې کیسې بخښنه غواړم او په کار نه وه خو ګیلې مې درته وکړې خو چې وشوې د هغې بخښنه غواړم